تازه او مهم خبر درنو لیدونکو مینوالو السلام علیکم ستړي مشي ملګرو لکه څنګه چې تاسو خبر یا سمو د وړاندې پاکستان د افغان مارکیټ په نوم ځای په زور ونیوه او د افغانستان بیرغ یې په ځمکه راوغورځاوه چې دې کار د افغان قونسل او لوی سفیر عاطف مشل سخت غبرګون راوپاروه او عاجل د اسلام آباد نه پیښور ته راغی او بیرغ یې بیرته جګ کړ او پاکستان حکومت ته یې اخطار ورکړ او ورته یې وویل چې دا زموږ جایداد ده او که چیرې بیا زموږ بیرغ ته ګوتې وروړئ نو بیا به ګیله له ځانه وکړئ او واضح ورته وویل چې تاسو په هیڅ ډیپلوماتیکو اصولو نه پوهیږئ بغیر د تروریستي کارونو نه. هماغه و چې اشرف غنی مشل کابل ته ووخت او تازه معلومات یې ټول له اشرف غنی سره شریک کړل. اشرف غنی ورته وویل که چیرې بیا ورته عمل یې تکرار کړ نو قونسلګرۍ بنده کړه او بیرته کابل ته راځه. هماغه و چې بیا پاکستانیانو عمل تکرار کړ او بیرغ یې ښکته راوغورځاوه نو سفیر عاطف مشل مستقیما اعلامیه ورکړه او قونسلګري بنده کړه او کابل ته راغی. خو پاکستانیان بیا هم اصلاح نه شوه. هندوانو ته یې وویل چې تاسو راځئ بدون د ویزو آزاده پاکستان کې ګرځئ او هندوانو ته یې ویلي وو چې پاسپورټ باید راوړئ. نو کله چې عمران خان خبر شو نو سمدستي په فیسبوک پاڼه ولیکل چې تنخواه خپلې تذکرې راوړئ، هیڅ خبره نشته. او بل طرف افغانانو ته یې وویل چې تاسو ته نورې ویزې نه درکوو او ویزې بندې دي چې دې کار د لر او بر پښتنو سخت غبرګون راوپاروه او ورته یې وویل چې افغانان زموږ ورونه دي. اوس یې تازه بیا بل کار وکړ. پاکستان په افغانستان کې ټولې قونسلګرۍ وتړلې. په پلازمینه کابل کې د پاکستان سفارت تازه اعلان کړی دی چې سر له سبا یې په ټول افغانستان کې قونسلګرۍ تړل کیږي. پاکستانی سفارت په خپر کړي اعلامیه کې ویلي دي چې قونسلګرۍ تړلو لامل یې امنیتي ګواښونه دي چې له همدې کبله ویزا اخیستونکي منع کړي دي. په دې خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي دي چې د بلې اعلامیې تر خپرېدو پورې به د پاکستان قونسلګرۍ تړلې پاتې وي. افغان حکومت به بیا په کابل کې د پاکستانی سفارت د دې اعلامیې په اړه لا هم څه نه دي ویلي چې رښتیا هم امنیتي ستونزې دي او یا هم بله کومه ستونزه رامنځته شوې ده. د یادولو ده چې دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان له لورې په افغانستان کې سفارت او قونسلګرۍ تړل کیږي، بلکې له دې وړاندې هم په زلونو په یوې او بلې بهانې تړل شوي دي.